د بخون کې مهربانه او سپیشلی چښتن طلاب نامه د دې اونۍ اونیزه کابل ته د روسیې امنیتی لوړ پوړي پلاوی له سفر سره پیلوو او له دې وروسته به په پاکستان کې سیاسي او امنیتی شخړې وڅیړو. په بهرنۍ برخه کې مو په لبنان کې اوربند او د اسرائیلي رژیم له شرم ډکې ماتې او اسرائیلي رژیم ته د دې ماتې پایلو ته ځای ورکړی دی. خو لومړی افغانستان په تېره اونۍ کې د روسیې ملي امنیت لوی منشي سرګي شیوګو په مشرۍ یو پلاوی د لندۍ په 15مه د دوشنبه په ورځ کابل ته سفر درلود. دوی په دې لړ کې د رئیس الوزرا سیاسي مرسیال مولوي عبدالکبیر په ګډون له بېلابېلو لوړپوړو چارواکو سره په لیدنو کې پر بېلابېلو مسایلو خبرې کړې. دا سفر په داسې حال کې ترسره شوی چې د امریکا په ولسمشریو ټاکنو کې ډونالډ ټرمپ بریا ترلاسه او سپینې ماڼۍ ته لاره پیدا کړې ده. تر اوسه د افغانستان او روسیې ترمنځ اړیکې د اقتصادي اړخونو، امنیتي خبراترو او د ترهګریزو ډلو لکه داعش تر کابو کولو راڅرخېدې. خو واک ته د ډونالډ ټرمپ له رسېدو سره داسې ښکاري چې د افغانستان په هکله د روسیې سیاست د ژور بدلون سره مخ شوی دی. د په افغانستان کې د جمهوریت لاره پرځېدو وروسته د مسکو تر ټولو لوړ پوړی پلاوی دی چې کابل ته سفر کوي او له زماني اړخه یعنی واک ته د ډونالډ ټرمپ له بیا رسېدو وروسته ډېر مهم دی. د روسیې ملي امنیت شورا عمومي منشي د لومړي وزیر له سیاسي مرسیال مولوي عبدالکبیر سره په لیدنه کې ټینګار کړی چې روسیه غواړي افغانستان په شانګهای سازمان کې د څارونکي په توګه خپله څوکۍ بیرته ترلاسه کړي. نوموړي همدارنګه څرګنده کړې ده چې مسکو له سرپرست حکومت سره د اقتصادي اړیکو پراختیا په لټه کې دی او له همدې امله هوډ لري چې د افغانستان په زیر بنسټیزو پروژو کې پانګونه وکړي. د روسیې نوموړي لوړپوړي پلاوی همدارنګه د حکومت له لوړپوړو چارواکو سره په لیدنه کې ټینګار کړی چې مسکو به ډېر ژر د دغه هیواد له ممنوعه ډلو له نوملړ څخه د طالبانو نوم وباسي. له افغانستان څخه د امریکایي پوځیانو وتل او د ناټو له لوري د هیواد د اشغال پای له شک پرته د روسیې لپاره د خوښۍ وړ پېښې وي. خو روسیه بیا هم د سیمه ییز امنیت په اړه کله ناکله اندېښنې څرګندوي، که څه هم تر اوسه په دې اړه په مستند ډول کوم څه نه دي وړاندې شوي چې د افغانستان له خاورې د امنیتي اندېښنې جوته کړي یا هم ثابت کړي. خو کړنې د دې ښکارندوی کوي چې د کرملین دولت چلوونکي د افغانستان پر وړاندې په سیاسي او امنیتي اړخ کې په احتیاط سره ګامونه پورته کوي. له همدې امله د چې کاربهان په دې باور دي چې روسیه تر اوسه لکه د سیمې او نړۍ د نورو لوغاړو په څیر له سرپرست حکومت سره د دوه اړخي جوړجاړي له لارې د خپلو اقتصادي ګټو او امنیتي اندېښنو حل په لټه کې و. خو د امریکا په ولسمشریزو ټاکنو کې د ډونالډ ټرمپ په بریا سره داسې انګېرل کېږي چې مسکو د کابل پر وړاندې په خپل بهرني سیاست کې د بدلون هڅه کوي، هغه بدلون چې موخه یې په افغانستان کې د امریکا د نفوذ مخنیوی ده او په یو ډول د واشنگټن د خلیځای ډکول، البته له سرپرست حکومت سره د دوه اړخیزو اړیکو او جوړجاړۍ له لارې. له بل لوري له دې واقعیت نه شو کولای سترګې پټې کړو چې په داسې شرایطو کې چې له امریکا او اروپایانو سره د روسیې اړیکې د اوکراین جګړې له امله د بل هر وخت په پرتله تینګلې دي، د مسکو مشران کله هم لیوالتیا نه لري چې په یوه بله لانجه کې له امریکا او لویدیځ سره ځان ښکېل کړي او د یوې بلې نښتې لګښت پرې کړي، کوم چې اوسمهال د اوکراین په جګړه کې له هر لوري پرې کوي. له دې سره د امریکا او د دې هېواد متحدینو له لوري د روسیې او روسي شرکتونو پر وړاندې د نړیوالو بندیزونو له امله مسکو د بل هر وخت په پرتله د نویو لارو چارو پیدا کولو په لټه کې دی او غواړي چې په بېلابېلو برخو او د خپلو اقتصادي ګټو د ساتلو لپاره نوي شریکان پیدا کړي. نو له دې اړخه افغانستان چې له اقتصادي اړخه سخت بهرنۍ پانګونې او د هیواد په زیر بنسټیزو پروژو کې د هیوادونو ګډون ته اړتیا لري، یوه غوره ټاکنه شمېرل کېږي چې روسان لیوالتیا نه لري د خپلو حساسو سیاستونو له مخې دا مهمه ټاکنه خپلو سیمهییزو سیالانو ته وسپاري. له سرپرست حکومت سره د جوړجاړي لپاره د روسیې بله موخه له داعش سره مقابله ده. روسان پوهیږي چې داعش یو امریکایي پروژه ده چې له افغانستان څخه د ناټو سرتیرو په وتلو سره د لویدیځ په نیابت فعالیت کوي او له هم د لویدیځو او سیمهییزو هیوادونو له کره او پټ ملاتړ څخه برخمنه ده. له همدې امله مسکو اړ دی چې له کابل سره د اړیکې له لارې د داعش د ځپلو لپاره لاس په کار شي.
لبل لوري تیر اونۍ په پاکستان کې ډیری امنیتی او سیاسي شخړې رامنځته شوې دي. د دې هېواد پخوانی لومړي وزیر عمران خان او د تحریک انصاف پلویانو د خپل مشر د خوشي کولو پر وړاندې لاس په لاریون پورې کړی. لاریون کوونکیو د اسلام آباد لور ته مخه کړه چې په دې لړ کې یو شمېر کسان مړه او لسلو ډېر نور ټپیان شول. د پاکستان په پلازمینه اسلام آباد کې د تیر اونۍ په لړ کې د لاریونونو له امله وضعیت رنګلی و. د لاریونونو په لړ کې د پاکستان له پوځ څخه وغوښتل شول تر څو وضعیت کابو کړي او چارې په خپل لاس کې واخلي. لاریون چې د تحریک انصاف ګوند د پلویانو له لوري د خپل مشر عمران خان د خوشي کولو په مخه په لار اچول شوی و په تاوتریخوالي اوښتی او ویل کېږي چې پر لاریون کوونکو مخامخ ډزې شوې دي. د پاکستان حکومت هم ویلی و چې د ګډوډۍ رامنځته کوونکو هیڅ ډول تېروتنه به ونه زغمل شي. د عمران خان د ګوند چارواکو په وینا د دوشنبې ورځې په پیل کې په سلګونه لاریون کوونکو د اسلام آباد په لور لاریون ته دوام ورکړ. په ټولنیزو رسنیو کې د خپرو شوي انځورونو له مخې د عمران خان ملاتړي له لاریون کوونکو څخه د اسلام آباد په لور د تګ دوام غوښتنه کوي او له دې سره چې د سلګونه موټرو کاروانونه هم تر سترګو کیږي. په پیښور کې د عمران خان پلویانو د لاریون په ترسره کولو سره د اسلام آباد په لور خوځښت پیل کړی وو او په داسې حال کې چې د خپل مشر انځورونه یې په لاس کې وو په پلي او یا هم په موټرو کې د اسلام آباد په لور روان وو شعارونه یې ورکول. د پاکستان لومړي وزیر له تاوتریخوالي ډک لاریونونه غندلي او د لاریون پر مهال یې د یو شمېر امنیتي سرتېرو وژلو پر وړاندې غبرګون ښکاره کړی دی. د په دې لړ کې وویل چې لاریون کوونکي د تاوتریخوالي رامنځته کوونکي دي او هغه کسان چې په تاوتریخوالي لاس پورې کوي د دوی له لوري به ونه زغمل شي. عمران خان له یوه کال راهیسې په بند کې شپې ورځې تېروي او له 150 دوسیو سره مخ دی، خو له دې سره د ډیر مینوال لري او د ګوندیان ټولې دا سیاسي له رښتینولۍ لري او له سیاسي اړخه دوسیې بولي. دولتي چارواکو اسلام آباد ته غځېدلې لارې په کانتینرونو سره بندې کړې. دوی د پنجاب او پښتونخوا له لوري ټولې هغه لارې تړلې کوم چې د عمران خان پلویان اسلام آباد ته د رسېدو لپاره کاروي، خو له دې سره بیا هم لاریونوالو خپل پرمختګ ته دوام ورکړی او هڅه یې کړې تر څو ځانونه خپلو موخو ته ورسوي. دا لاریون د عمران خان د میرمنې په مشرۍ په لار اچول شوی و. د دې لاریون ستره موخه له بندخونې د عمران خان خوشي کول وه، خو لاریون کوونکي په خپلو موخو کې پاتې راغلي او دا لاریون د سه شنبې ورځې ماښامهال پای ته ورسېد. حکومتي چارواکو ویلي چې دوی لاریون کوونکي له اسلام آباد ته ایستلي او د تحریک انصاف ګوند مشرانو ویلي چې د تاوتریخوالي د مخنیوي لپاره یې له لاریونونو لاس اخیستی، خو د لنډې مودې لپاره. دوی ویلي چې په دې لاریون کې د دوی 30 کسان وژل شوي او له 4000 ډیر نور نیول شوي دي. درنو لیدونکو، د دې اونۍ اونیزه همدلته پای ته ورسېده. تر بلې اونۍ چې یو ځل بیا ستاسو درانه چوپړ ته حاضرېږم. تاسو ټول پلوی او بخون کې خدای سپارم. بریالي اوسئ.